دغینه باندې حدیث راوړل د ابو هريره رضی الله عنه. وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې بعثت من خیر قرون بنی آدم قرنا فقرنا حتى كنت من القرن الذي كنت منه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې زه د آدم علیه السلام نه چې روان یم، یعنی کم نسب چې روان دي زما ټول بر د آدم علیه السلام پورې، دا ټول په اوچتو قومونو کې دی، په شریف خاندانونو کې، په پاک خاندانونو او په نسلونو کې دی. نو قرنن فقرنن دا سلسله روانه وه، دا پیړۍ او دا پیړۍ، غوره غوره پیړۍ، غوره غوره قومونه. حتى كنت من القرن الذي كنت منه، نبي الله سبحانه وتعالى بدق خاندانك چه الله ز بكيرا وستوا عربو چه سمرا سلسلی دي خاندانونو بدي طولو كي وچت خاندان ده چه ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده اسماعیل علیہ السلام ده بچو کی یو شاخ و بنو کنانا بنو کنانا ده وچت خاندانو بدي کیو بے بنو کنانہ کی قریشو بنو کنانہ کی بے اچھت خاندان کمی ہو دے قریش پا قریشو کی بے بنو حاشم نو دیسی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا اچھتو خلقو کی راغلے پا پاکو خلقو کی راغلے اچھت نسبونو کی او دا مسئلہ دے ساتھی من بین کڑی مو کل چی حرقل دا ابو سفیان نتا پوسونو کول چی دے پا سنگ خلقو کیلے ناغوی پا اوچت قوم کیلے چی اللہ دا پیغمبران را لیگی پا اوچت قومنو کی دا غیر وجی دی یہ وجی دا چی کل قوم و نسب پاکی و شریفی او دا دی زیناگانو نا او دا غلط و کارون نا پاکی کنا نوزدی دا بچین بیڑی روچت خلقی که خیرم کڑی اکثر پا دی زیناگانو کی وریاذ بالله دې زموږ ټولې حفاظت وکړي. اکثر په دې زینګانو کې د کمزوري نسب ول خلک ډېر مبتلای دي. دې موږ ته سوچ کړی دوی ډېر په اسانۍ باندې زینا کوي، که زنانې وو که هلکای دي، او چې ته وینې پلانې چې کوي زنانه ده او هغه د خلکو سره زینګانې کوي، ته تحقیقات وکړې نو اکثر د نسب پته هم نه لګي، د خاندانې پته هم نه لګي، څوک دي څوک نه دي. دا پلانی زین راغلی و پلانی زین راغلی دیگو علاقه ام نیم آلو وجه دا دا چی یو خو مشران اوچت نیشتی جی دیل خطر بیت ور کرده دویم دا دی کمزوری نسب والا پا دیس پروائی نیشتی او چی کم زورور نسبی طاقتور نسبی پاک نسبی اغیسا دی خپل خاندان سوچی سبالا بگوره زما دلاسا خلق زما قوم تا گوتا نیشی ملوی قوم و شرمو خیلیم دیکنه حدید علیہ السلام بیده زن لری سایتی نو ذکر در پیغمبران پا پاکو خاندانونو کی رایسی یو فائده داره دوی مده چی کم سلی چی پا اوچت قوم کی رایشی و پا اوچت خاندان کی پیداشی دی زڑاوری دیر چا نگیریگی نه او بل دیر چا جیبونو تا نگوری و نیر چا لاسونو تا گوری چا نتما نسایتی موری مور دی سی موری نو پیغمبرانو سره او بید اغیونو بعد دا علماء سره دا صفت لازم ده چی دی دی موری او دی دی مستغنی دا آغا سنه چی دا خلکو سره پلاسونو کی دی دا اغیونو مالونو نه بیزاری خلکو دا چمچه نه چلی دا خلکو نه یریگی نه دا خون که پا علیم پوری پا دعی پوری نو پیغمبرانو که دا صفت اس پیغمبر اصلا سوره مستغنی اغیر دیسا سکارو جی چا سر سمر مال لے و چا سر سمر مال لے حق بے بینو پر رو مکسر اگر حدیث تیر شکن خبری لور تے ہوئی فاطمی کسران اگواری اگواری خوب آخرت کی ایس نیشن کون استان پار اگر ہم پر رون دا حدیث تیر شو چکل اگر مخزومی قبیلے کی ازنانا غلاو کڑا خلقو سفارش شکر رسول سمتا کن ویتاسو خدا وائی کسا مال لور غلاو کی کنم لاستی پر ایک ہوگا دا جرعت تا بادری دا دی در اکلو دیر اسباب دی خو یو سبب دا جرعت و دا بادری داده چه انسان پا مضبوط خاندان کی پیدا شی نو پا دا کی با جرعت و بادری دیر ای
الغرض امام بخاری دا حدیث تل تراوړو چې زمنګ پیغمبر صلی الله علیه وسلم په اوچتو خاندانونو کې دغه سلسله راغلی ده، تر دې چې بیا دا خبره د عبدالمطلب کور ته او د عبدالمطلب په کور کې بیا د عبدالله په قسمت باندې دا خبره ورسېده. دغې نه به دې حدیث راوړی عبدالله بن عباس رضی الله عنهما ان رسول الله صلی الله علیه وسلم کان یسدل شعره، وكان المشركون يفرقون رؤوسهم فكان أهل الكتاب يسدلون رؤوسهم. حدیث کې وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دا ویښته ټول شاته اړول او مشرکانو به څه چل کول، هغوی به په منځ باندې اړول او اهل کتاب هم داسې چل کول چې دا ویښته به ټول شاته اړول، یده چې په تندي به دي زوړند پراته. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب موافقة أهل الكتاب فيما لم يؤمر فيه بشيء. أو ده رسول صلى الله عليه وسلم بقى كل مسألة كبه تحكم نور عليك أنا نبايك ببيد أهل الكتاب موافقة كولي أسماني أسماني كتابون خوصلو كان مشركان نغورو. ثم فرق رسول الله صلى الله عليه وسلم رأسه، أخيراني خبر بيد داشوا چه رسول صلى الله عليه وسلم بيبه منزباني كرخويستاه دا به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه شو. نو ښه طریقه او چه د طریقه داره ویښتو په منځ کې کرخه ویسته، ها په بره باندې ټول اړول هم جایز دي، خو دا غوره مونږ وایو. او دغه شان د دې نه ځان ساتل پکار دي، دا په کږه چې دا ویښته اړی په کږه دا ویښته اړول دا نه دي پکار، بلکې عمر بن خطاب رضی الله عنه په کافرانو باندې چې کوم اوسېدو سره په هغوی ټیکس لګولو، نو د هغوی دپاره څه شروط یښودو چې دوی به موږ سره اوسېږي مسلمانانو په منځ کې، خو دا د خبرې به پکې وي هله به اوسېږي. نو یو پکې دا لیکلي و ویښته به په منځ نه اړی، ویښته به په څه اړی، په کږه به اړی. نو چا چې په کږه ویښته اړولو نو خلکو به هوا بس وپېژندي چې دا د مسلمان نه دی. نو ځکه د دې نه زن ساتل پکار دی، زن ساتل غوره دی. دغې نه بعد حدیث راوړی عبدالله بن عمر رضی الله عنهما وایي چې لم یکن النبی صلی الله علیه وسلم فاحشا ولا متفحشا. پیغمبر صلی الله علیه وسلم بد زبان انسان نو، نه جګړو مګړو والا انسانو او نفحاش انسانو. وكان يقول بل كدابوي ان من خياركم احسنكم اخلاقا، فتاسو كي غور انسان اغدي چه خست اخلاقي. ويجي پیغمبر صلى الله عليه وسلم كنزلي نكولي دلت ده خبر بياني انور حدیثونه کې دې سم راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم بازارونو کې چغې نه والي. دا د سپک صفت دی چې انسان بازار کې څه کوي چغې وي، او دوړ په دې غاړه به هغه په هغه غاړه ول، دا ډېر بد صفت دی. ورې یو دا بد صفت دی او یو دا په دې روډونو کې او د خلکو په مخ کې دا یو بل اوچتول لګول او پرزول راپرزول من خوارم المروء. د انسان په سړیتوب کې ټکی راولي او نقصان ورته رسوي، د انسان په درنوالي کې کمی راولي. دا بعض موږ وینو که دا لوی لوی بنښتي د روډ په منځ کې یو اوچت کې دا بل دې ګاډي لرا چي دا بل دېوال لرا چي خو په دغه طرف زنانه تیریږي، هغه حیرانې غریبه چې اوس په دې طرف څنګه لاړه شم. یو خو په دې حیرانه ده، دویم ده چې دا د الله ګوره کم مخلوق دی. نو ماشومانه او خلک به دغه طرف تیریږي، خلک څه وایي سړی مبارک هسې خپل سوچ کوو، زما ته دا مسله په خپله حل کوو. لکه یو سړی تا ولیدو د بل کس سره خوا کې او په روډ باندې د یو بل سره پرزول کول، یا غاړې میلو کړې او د اوچتول لګول او تخنول او چغې چغارې، بس پکې ښه باقاعده منډې یو بل نیسي رانیسي.
اوبیزیتاته پوښو کما چې ته د دغه سړی په باره کې څه وې دا کوم چې ته پرور لیدلې نو ستاسو لازم مستاپ پوزل کی چې دا سړی ير نور خو نه پېژنم خو دومره دی چې د شي درون سړی دی دې څه وې کنه به ها کنه درون بوته اوسکه درون ته وي درون خو بوته هغه چې څوک دغه به شي درونی خدای دا یو ټک به دې پوزل کی چې او صحیح دی را نور خو ته نه خبر چې دینی لحاظ سره څنګه دی او څنګه نه دی خو ما ته دې درون ښکار نه شو یو ولې سې چلی کړې نو دې چې پرون پر زول کول نو په دې غټ روټ کې بس په دیرو کې په یو بل پورې ختیا ټوغه وکړي چې کب یعنی آخري انجامي جګړې ته ورسیه کنځره ته بلکې باز ور یعذ بالله عورتون لا سور وړي داسې کچه خلک پکې وشتي او دې ته سوې دې ته مزاق وي او دې ته ګب شپ وي او دا خو مسافري دی مسافري کې چې یو بل چته نه لګین نو وسکي نو په بازارونو کې چې په لارو کې یو بل چته ول لګول دا په مخه پر زور پر زول کول دا لاسونو د مزاق دا یو بل تخنول را تخنول دا ښه خبرې دي بلکې بعض خو پکې د یو بل خور مور کنځي او دې ته دغه وایي دا لکه دا به عادت تی تکیه کلام دی جي وي هغه وایي نه وي مور دې داسې کمه وایي دا خندا شین شي سبحان الله هغه په دې باندې وخندي داسې ګوره ډېر زیات دي ډېر زیات دي چې دا د دې مور خور د کنځل مخامخ وته وکړه او اوس دومره ده ته جاغه ته څه نه وایي خو کې دې چې تاوله ګولونه ورکړو نو په جواب کې به تل هم ګولونه درکړي نو ستا مور خور به یاد کړي نو ته یو بل سره عادت دي د چا دا دغې ما نه به خفه کېږي نه دا بس خبرې زه ښه سپینې سپینې کومه او ما لیدلې دي ډېر ګوره په دې پښتنو کې داسې شتي چې هغه یو بل ته ښه مخامخ کنځلې کوي په ګپ شپ کې او په دې باندې خفه کېږي نه ګوره دا څه انسان شو چې خپل مور په سړي باندې کنځي خپل ښځه په یو سړي باندې کنځي او په دې خندا شینی چې کله کنځلې واوري نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم کې یو داسې صفت چې غیبه نه وایي دوی مغه کې داسې صفت چې کنځلې به نه کولې او فحاش نه و بل د جګړې به نه خوښولې حدیث کړی دی عائشه رضی الله عنها وی رسول الله صلی الله علیه وسلم چرته د خپل ځان لپاره بدل نه دی اغست ها وی چې کله به د الله په باره کې خبر و نو بیا ما دغه په سخت انسان نه دی لیدلې د الله د پاره به بدل اغستو خو خپل شخصي ځان بدل نه دی اغست نه به چې سره جنگ جګړه کوي اس به نه خبر به زر ختم وک زمونږه خو نه زمونږه د یو کس خبره کړو ډیر مزیدار خبره کړو ډیر مزیدار زموږ د عزت ته کوشو حق ته به حق وایو چې هر چا سی پتو شغوی د انګریزانو په دې ملکونو کې سی وی دوه انګریزان یو بل لور شي کنه یو بل سره لکه ولګی دو په غلطه ای دا یو لکه مثال کې بوټ ته کتوی اسه د ګړز دی بل لور نه جی زور غل اچھا یو بل ته سوري سوري ته ابل وته موسکی شي ځه خبره څه شو ها یو سکند کې خبره څه شو ختم شو خانو به زمونږه خودي سینې دي ا خود وچ دی یو بل سره وځنګي دي نو ولونه کې سي چللې هغه ته ولون دي چته وي خبره ګرب شو خبره ګرب شو به درد دي سي په زو سو باندې انداري ته ولاړې روډ به جام بلاک شي هر څه وبند شي نبی هغه ته وي ستا مور او مور لبنځي او کتر پلر نه پدې لاس او لاس ورواځي سیم دې دغه ځینې شروع شي او جدول دې وبل سره لګي دی نو کچې ته دې له جوړو خطا شي مو څه خبره خطا خطا شي به ولا نه خطا خو دې شي نه کنه چې سو پوری دا ګړز ګړز پکې نه شي وحل تکول نه شي خلق نه راځم شي ننداري نه شي نو به نندارو ولا خوم له ودی نه دي زموږ دا خلق به ودی چې ګوخ مخ دل کې دا خپاره مورړی دین دار کې قصه کوي یو خپل یو کہانی بیانې ای کې مصالې مصالې لګي
دا دې دا تر پرغه دې دې تر پرغه څه ته خبرونه ابل ال دېږي قصه کې کوم مسلمانان دېږي قصه ولا ختمک نو خبر مې دې پورې راوغسته چې دا څنګه جګړې کول په معمولی خبر باندې ګریوان ته دنګل دی وسړي معمولی خبر باندې خور مور کنسل نه خصیفت مې یو سړی ته تو کی وروره بس دستا خا اخلاق وزنه لاړه ته کوشش کو چې جګړه جوړه نشي تر خپل تر نه جګړه ختمه وا په ډیر ځینې ګوره انسان ته داسې موقف راشي چې انسان د وینې سمو خوټ کیږي ته وسوګم خو د چتو اخلاق د لاسه او د دې د لاسه چې مونږ د الله بندګانی او د تربیت مونږ ته دین را کړی دی او بیا مور پلار را کړی دی مونږ په دغه ټیم کې د خپل وینې او د خپل غوسه د هر څه کینو په زور کینو زه پرې دوه خبره ختم شو دا غینه باندې حدیث سوره عائشه رضی الله عنها وای چې ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين امرين الا اخذ ايسرهما ما لم يكن اثما او پیغمبر صلی الله عليه وسلم ته چا اختیار ورکو چې ته په دې دوو کارونو کې یو غوره کا نو کوم یو به غوره کو آسان به غوره کو خو شرط یې سره ولګو هغه آسان چې ګناه به پکې نه و چې ګناه پکې نو به خو په سخت باندې عمل کو دې دا مطلب نه شو چې اوس سره دا وي چې هر دوه کاره لکه اوس مونږ د جمی سره کول او مونږ په کور کې کول دوه خبرې دي کنه او تعالی زی اختیار در کوم ته دا وي چې زه خو جی دغه غوړه کوم دا کور کې زګی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به هغه آسان غوړه کو سم خیال دا کار یې صحیح دی غلط ولی زګی دې ځکه اشاره ده نه وسره قید ولا کوم مالم یکون اثمن تر سوچي به دا آسان کار کې ګناه نه دې ځکه به دا آسان کې ګناه ده حدیث اوس وکړي فإن كان إثم كان أبعد الناس منه او چې کله به په دې آسان کار کې ګناه وکنه نو دومره به تي لري او چې دا مر لري به تي به سوک نو ومن تقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه او پیغمبر صلی الله عليه وسلم چې ته د خپل ځان لپاره بدل نه دی اغسته الا ان تنتهك حرمه الله فينتقم لله بها ها کچرت د الله چې کوم حرمت دی دا بچا ما ته یا د الله د پورو نه بسو کوړي دو نو به د الله د پر بدل غستو په دغه کې به خسخ انسان خو د خپل ځان د پر به بدل هغه به نه غستو هغه وحشي قاتل ده حمزه رضی الله راغب رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا ورسته چې کله اسلام قبول کو په دې یره کې جب سنگ مخامخ کې نو د دومره غم با وجود چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې تر باندې سمره خپه شوی دی کله د دې دومره غم با وجود په ساته د وی زما مخ له نور مرزن نور مم ماف کړی زه د خپل ځان د پرې چرته بدل نه غستو بدل به غستو هغه به الله د پرې غستو الله دې صفات په من کې پیدا کی حدیث راول د انس بن مالک رضی الله عنه چې ما مسستو یا ما مسستو حریرا ولا دیباجا الین من کف النبي صلی الله علیه وسلم و ما دسی پاسته او نازک ریخم ندیلی دلی لکه سنگ چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ورغوه او دا لاس داغ دوم رس پاسته و دوم رخیسته و دوم نرم ها او ما دیس خیسته خوشبو چرت نده محسوس کردی لکه سوم رخیسته بین چی با لکه سوم رخوشبو چی با دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خوالی نراتلا دې حدیث موږ سره تیر شو مخکې د ابو سعید الخدری رضی الله عنه حدیث ته وایي چې کان النبی صلی الله علیه وسلم اشد حیاء من العذراء فی خدرها پیغمبر صلی الله علیه وسلم دومره حیاناک انسانو چې د هغه جنینهم زیات حیاناکو چې هغه نوی نوی چې دې پردیش پیغله شي اوسه شي
وردشي نوي نوي رسول الله صلى الله عليه وسلم داغي نمزيت هياناكو هدي تذكره پا ديو کرد ديسي جنكو زكي جدا جنكي پا ديو مرگي ديري حيا كي چه كلا دا جنه نوي نوي پیغلشي و پردش خو پیغمبر صلى الله عليه وسلم كي سمر حيا و اغنده و نمزيت هوا نمر عزت من انسان دا مؤمن دا غر صفت تي جده كي حياي دا حیاء گره انسان دا دیرو بدو کارون نمانا کئی او دا دیرو سپکو کارونو نا دا کم سنے جی سپکی گئن دے گرنٹی در در کودا بے حیاء اذا لم تستحی فاصنع ما شئیتا یا ففعل ما شئیتا جی حیاء دا بکینی بے جی سکے کوا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر حیاء ناکی انسان زکر سوئی گورا دی بسی و اذا کریها شیئن عرف فی وجهه او چیو شیب بدی شدی دی مخ نبی پتہ لگی دا دم دا حیناک انسان صفت دی مخ بنی اثارات خکارش وی دا سرے پا دی خبر خپنشو یا پی خپشو او یا پی خوشحالشو لطول معلومات دا مخ نکی کی او دا بی حیاء انسان نی دی بوہم نپی جنی چی دی خوشحال ہے کی خپنی بد اخلاقی بد تمیزی در زن لصفاتی در حیناک انسان زن لصفاتی حدیث روڑی در ابو حریر رضی اللہ عنہ ویچی ما عاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم طعاما قط ان اشتہاہ اکلہ و الا ترکہ اس بل صفت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بیانی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چرتا یو خوراک و روٹی بندی با عیب نلگو چیر دا خنه دا و دادی سی و دادی سی دا کزره بای که دو جو بای خورا کزره بای نکر یو پری بای خودا بس خدا نوچی روٹی که با عیب نلگوی سو دا دا اللہ والاو شان ده پا خلاف یا پا عکس دا کسانو چی دا عدب پا کی نی بلکہ بس خودی یوی انوانی چطولو سر یوی عیب بیانی دا ٹماتر خلق دیکی دیسے چی اگر انوانی اخری بی ابدا روچے تک نوبو با دیم کلی کبی چھولی ویگی بی ابدا روچے تک مال گیدی بگی دوم رویشتی دی چی ابی ابدا او دغی تنیسی دا دوڈو دا انگولو ڈاکٹری دیکی گو دی لگا قیسے سر دوم روک دے کدی خواخی وی اخرا نیدی خواخ سوکا پرید بس یہ لڑش بارت دنیا اوٹلی لی سنگ چستا زین غاڑی دقش ازال لیو مزیدار خوراک روالا خوری خوپا خوراکونو که عیبون رویست داد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ نوا خدی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم که یو دا صفت جسوک بتنگو نا زیدی اسو سو خبری پاگی دلیل دیتا خوشم لکه یو ها عائشه رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی دادتو چی کور نبوه تو سحر منزل بیا با دنور در خطو پر بجمعات کیو بیا با داغین با دمالگر و سلم مسلو پشو اشراق چیو کو بیا با چرتلالو یا با دین سمسلو کل چو با مدینه کیو جهاد نالاو یا با دعوت سمسلو یا دین بے بوازیح کو نو کور تبا دیسی دی نهو کی لسو کی دیتیم کی وہ کور دراتو عائشہ رضی اللہ عنہ ہوئی کلنا کل با رسول سم کور دراغے او چی سنگ براننا ہو تو آوی سم تیر کری دی وگئی شیئے باو کنا لیکن دوم رسلے باہر ناسی او بے دین بیانی او مصروف ہے او تی رسول سنیشتی آوی زمان خور ایسی موی روزی روی ایسی صفت بزن کی پیدا کی آوی سم پکڑی که نا آوی نای رسول اللہ سخونیش دو ایسا خلی زمان سی موی روزه دا ظاہر بیم نکڑی زمان ایسا خوگا شوی ما یا تاسو سنی پکڑی زمان بار ناسو اللہ اکبر یا دیسی چیزا گوری دا اللہ اغب بنده ما چی بطول مخلوقاتو که اللہ پا مادیر ما این دی تاسو زمان خدر نکوی یہ دیسی وہ تو نہیں چیلے جنت دروازہ بزرک کولا ہوں مطا سمال خوراک نہیں سی تیرہ ہو
یاده چې د قیامت پر ورځ بلله د هغې پورې حساب کتاب نه شروع کوي چې څو پورې ورته ما نه ویلي تاسو ماته ماله روټۍ نه تیارو او مونږ یعنې زمونږ څه قدر او څه مقام دی چې ښځه چې د معمولي غریب اخوا دې خوش زه پلاني زوی زه عالم او زه ډاکټر او زه مصروفه او زه مزدور سړی یم او زه دا یم او ته ماله روټۍ نه ترکړې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کې دا صفت و چې څوک به نه تنګوم بس دسې هغه بې تکلفه ژوند به یې تېروه دا ډېر ښایسته ژوند دی چله وایي چې دغه نه وکړو تکلفاتو کې به څوک نه ور اچوو روټۍ بس حدیثونه کوي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي که څوک مې د دې سرو د خپې چې پای وته وي پانچې وته څوک وي وایي که څوک راته داوت راکړي او دی تیرې کړي دی لم زما حالانکه دا ګوره په سرو کې پالتو شی دی دا په سرو کې څه دی دا پکې پالتو دی او بل پکې شی پالتو دی دا لرې عجیبه خبره ده دواړه موږ سره ښه قیمتي دي راشه کې نو وي لرې تیار کړی حالانکه دا په سرو کې لکه د کار شینې نه دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي که څوک مې دی له بوزي زما مطلب دا دی چې لکه دا ډېر یعنې معمولي شی دی او زه دغه هډوکو لم زما خو هډوکي وایي کسې پیغمبر صلی الله علیه وسلم که چا دعوت راکړو چې راشه او دا هډوکي را لره وباسي نو هم زه به دغه هډوکو ته ورسره کښېنم داسې ژوند و د رسول صلی الله علیه وسلم اته سو مخکې موږ څه څو پیرې حدیث تېر شو انس بن مالک څه وایي وایي زما نیه و مولیکا هغې پیغمبر له دعوت ورکړو راغلي وباسي یا رسول الله که ته راشي زموږ کور ته خوراک بلته وکړو د دې ته سوچ کوی همیشه ګورې دا مخامخ سړی معمولي سړی نه دی ګورې دا هغه انسان دی چې رب العالمین د ده په شان مخلوق بل نه دی پیدا کړی ته اوس ته ده پته شتي رب العالمین د اوسه پورې د یو انسان په ژوند باندې قسم نه دی خوړلی چې وایي دا انسان لعمرک إنهم لفي سكرتهم يعمهون پیغمبر ویستا پا جون میری قسم دا اغا انسان دی چا اللہ دا پا جون قسم خوری او اغا بودی و توی دانا سبن مالک اغا نیاو یا رسول اللہ راب نش در بشوی در بشوی زر ناغو بس رو تی تیرک کرو او ځان له غریبانانو او د غربت په تدیز نه لګي چې انس بن مالک وایي یو چټایي مونږ کره پوخاني پرته وي توره شوې وه دوړه په ډېره زیاته زر زر مې وینځه د رسول صلی الله علیه وسلم ته مې کېښود چټایي چې هغه توره شوې وه په هغې ولهیې دوره کته مونځ وکړو دا ژوند و د رسول صلی الله علیه وسلم بلکل تکلف مه کوئ په دې ژوند کې ساده ژوند تېروئ او مه د خلکو نه دا ګیلې شکوي کوئ مالی دا په روټۍ کې کښېنښو ماته یې دا کښېنښو بچې چېرته څه شي کښېښو شکریا ادا کړه که دې خوښې وی خوره که دې خوښ نه وي نو مه خوره خبره ختمه شوه بې تکلفه ژوند رسول صلی الله علیه وسلم به څوک نه تنګوي دا پې څو دلایل یو دا ګوره کور کې به اکثر خپل خدمت په خپله کوو په خپله به یې خپل خدمت کوو عایشه رضی الله عنها وایي کله ناکله به یې خپل پیزار په خپله ګنډل زه حیران شم دې انسان ته چې کافران حیران دي دې انسان ته وایي تاریخ دې سړی نه دی لیدلی څنګه چې دا و او دومره دقیق شان تاریخ دې سړی نه دی لیدلی څنګه چې دا و چې دومره اوچت انسان په کور کې لګیا د خپل پیزار ګنډي دومره اوچت انسان د کور والا په خدمت کې لګیا داسې کوم ځای کې به تاسو داسې شخصیت پیدا کړي او زمونږ معمولی څه مقام دی بړه زمونږ څه مقام دی خو عامه دغه مزدوري به کوي او کور ته به پنځه سوه ریاله لېږي د میاشتې یا زر ریاله نو ده چې کومه نشۍ والله دی چې کور ته لاړ شي تپوس یې مه کوه ښه مخامخ به داسې تېرېږي څه شی به پروت وي په منډو کې په دای کې دی به وړو ته دا به اوچت کوي لکه تېره والا اوچت کوي که نه نه په دې باندې دی وایي زما مقام څه دی کمیږي وایي زه به اوس دا روم چې تو مو سړ ته وي نو څه چې به شو داسې ژوند تېروه چې خوشه خلک د نه تنګېږي رسول صلی الله علیه وسلم د
د شپې پاسې دوه شردن هوي وي د شپې وته زما د کټنه وي بالکل پارام وته رو رو وته دې پر چې دې خوب خراب نشي دې چې جون تیر وا د خوش خلق خوشاله وا او چې کله به د شپې کور ته نه وخت راغی او خلق به ودشي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دې سلام واچو چې ویخ به واوري دو او د به نه را پاسې دو اکثر به شپې راغی وګه بمو خو به سلام به واچو چې موږ د خلق ودلی بس خپل تلای له وره داسې ژوند تیر وو دا نه چې کور ته ځو او سړي پاسې تم څه تیر کړی ټول هر څه په سر روان دي داسې بد اخلاقه سړی نه صحیح ده خپل یو ترتیب ته بیانې خپلې ښځې ته بچو ته بیان یې کړه چې زما دې ټیم کې روټۍ پکړ ده خو په نرمۍ سره تنګوی ما که څه ته ورځ دې سرام شي چې هغه ستا هغه کوم اصول چې ته یښودلي چې هغه اصول وضعیه دي څه دي وضعیه خو تا د خپلې خېټې نه جوړ کړي دي که دی اصول چې ته خلاف ورزي وشي نو معافي کوه موږ د رب العالمین د اصولو خلاف ورزي نه کړي دي که نه دي کړي ها تاسو نه کړي ځکه غلي یې کړي دي خړي لري خو رب العالمین بیا هم د انسانان بخي لکه چېرته د کور کې د چا نه داسې دغه اصولو خلاف وشي نو بیا تاسو ورسره هم ګزاره کوه الله دې د اوچت اوچت صفات په موږ کې پیدا کړي حدیث راوړی دی د عبد الله بن مالك بن بحينة وإذا كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا سجد فرج بين يديه حتى نرى إبطيه يبدو أن يكون سر بياض إبطيه بغمرة سنجي بكنا سجده ولا قولا دا لا سنة بي كولاو حتى نرى إبطيه يا بياض إبطيه منتبه دا غدا ترخون وغسبينوال إخكارش هدا حدیث دې د پر راوړی ای ترخونه دې سپینواله ټکی چې ان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ترخونه هم دومره خېستو تک سپین صفا مزیدار خوشبو به دي تله او بلکې دا خو د دې په صفایي باندې خو شریعت امر کړی چې ترخونه دې وخته به لری کې انس بن مالک حدیث دی کنه وی وقت لنا النبی صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مونږ ته پاره سلوی خورز یې خوري دین زیات بنا نه پرې دی یوه ایس شوړې پرې خو دې اسخه بین تیر وایي دا خسن خیر دی مسلمان په شام پورې د ترخون دا ویخته شو د نامنه لاندې دا ویخته شو د دې صفایي وخت په وخت کول دا د اوچت مؤمن شان دی چې دې غواړي چې صفای ګرځي او اکثر چې ترخونو نه لابین زی د څه د لاسې زی د دې ویښتو د لاسې زی چې هسې م خوله په کې راځي چې بیا په کې ویښته شي نو هغه ښه ګندګي جوړه کړي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ترخونه صفا تک سپین خوشبو به دي راتله دې ځکه موږ به سپینوالی ولیدو دغې نه بعد د حدیث هم واضح دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعا دپاره لاسونه جد کړي وي موږ د هغه د ترخونو غس بینواله ولید دا غیره بعد د حدیث کم دی د ابو جحیفه ده د موږ سره مخ کی تیر شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سفر باندې و بلال رضی الله عنه کو بیا خلکو د او د سوبر وړو وخرج رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم روته کأنی انظر الی وبیس ساقیه او پیغمبر صلی الله علیه وسلم روته وی ما ته وسوم یا د دې سره تخکر لري چې وسوم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه د پندو هغه سپینواله او پلق وسوم زما په ذهن کې شته د دین خو دا ثابت شو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لنګ یا پرتوګ د به د ګټو نسو برو کې کتبو بره وو ځکه وی چې ما پندو سپینواله ولیدو او چې دا به ګټو باندې لپاسې نو به لیدې کېږي نه لیدې کېږي دا د نارینه وو شان دی واورئ او ویرسوئ چې نارینه به خپلې پینسې خپل لنګ خپل ثوب که هر څه دا به د ګټو نه بره ساتي د ګټو نه بره ساتل واجب دي او د نیمې پنډۍ پورې رسول
یا د نیم پړکی پورې رسول د چینه وردی مستحب دی. ازار المؤمن الى نصف الساق د نیم پنڈی پورې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مؤمن لنګي. ها خلق بوي خاندي وسوک بوي لکه په خټو کې چرواني سوک بوي لکه کشتی چې کې سوک بسوي سوک دا به هیڅ خبره نه شي. دا بی دین دی او دلیل د بی دینی دا دی چرته د انګریزانو پیښې وکه او هغه جنګې واچوه هغه کوم چې د زنګنانو نه مبرئ نو څوک به درته څه ووي هیڅوک هم څه نه وایي. بل هلکان دي ګرځي را ګرځي څه خبره ده. خو چې کله دې د مدینې والله طریقه خپله کړه او په هغې دې عمل وکړو نو بیا به درته د تعجب په نظر باندې ګوري او هیڅ خبره نه ده. هیڅ خبره نه ده که څوک د تعجب په نظر وګوري. د یاد ساتئ چې د ګیټو نه بره کول څه دي واجب دي او نیم پنډۍ او بعض خلکو ته پړکی وي بعضو ته پنډۍ وي او د نیم پړکی یا نیم پنډۍ پورې رسول څه دي غوره دي. او چې دې سره عادت شو کنه د دې به ځان له خوندې د پیسې چې د ګیټو نه بره ساتي دې ځان له خوندې بیا والله سړی څه محسوسوي چې ده او د ده د سړیتوب هغه لباس دی او دیم دي ځکه چې ښځه او سړي کې هم فرق دی. ښځې به په ځان پسې ام سلمہ رضی اللہ عنہ حدیث تے کنا خزی با پزان پسی کپڑا را کئے گی پس مکل پاس زکی وزنانے چکل پر رسول سم پسی رالو تا پوسی کو یا رسول اللہ وی منگ پلار باندی تیری گو او کل پلار کی خٹی او منگ کپڑی شاہ تا پزان پسی را کئے گو دا پا دی خٹو کس خواہ چین دا دا دی پا بارک رسول سم ہوتی بیا وروس تا پا وچ از مکہ باندی زی کنا زی وی وچ پا کراش وی دا وچ اقا پاک کی غرض به د خبرې دا چې وګوره د زنانو څه ووي مونږ کپړه په ځان پسې راکاږو په دې ځمکه له پاسه دا د ښځو لباس دی ویل سړو دا نه دی. سړی به څه کوي؟ سړی به د ګیټو نه بره ساتي. دلیل د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د پنډو د سپینوالی دې څنګه ولیدو خو رسول الله صلی الله علیه وسلم د ګیټو نه بره کړې ده کپړه کړه. اصل کې امام بخاری دلته د حدیث دی په راوړو وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پنډۍ سي سپینی وي او مزیداری وي او پړقیدی وا. حدیث نه وي هغه سمې پیړې او نه حدیث وي هغه سمې نری نه منځني حجم کې وي او سپینی وي او پړقیدی وا او صفا ستروي. دا دیونی سری دا پنڈی یا سمی پیڑی او یا سمی سی سمی نری او یا بل کم زورتیا بکی چی رکی چاو دلی یا خرابی یا بل سب بکی نا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم صفا ستر مزیداری وی اللہ علیہ وسلم کل بدن ورکڑا. دا غیر بعد حدیث سوا دا عیشہ رضی اللہ عنہ وی ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کانا يحدث حديثا لو عده العاد لاحصاه. وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم جو کله خبرې کولی کشمارون کی به دغه ټکی شمارول غوښتنو وبې شمارل دین اساس ثابتې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په قلاره خبرې کولی ولته په قلاره دا مراد نه چې بالکل په قلاره نه ثاني منځني دا یو لري مشره دومره زر خبرې کوي او سری به اخزه پوي او یې به بچی پوي اما خامخ سره ستړی کی اگر یې حیران یې جوړ دمه تاسو زه خپل واقع اکثر د ملګرو ته بیانوم په پیریوزي کې پروګرامو دروټي نو زه په دسترخوان باندې چې کوم کس سره ملګری وم ماته مخامخ راځه هغه ډېرې زر خبرې کولې ډېرې زر. نو بیا مونږ روټۍ وخوړه فروټ بوټ مخې ته پراته بس هغه څه خبرې وکړې وایي چې څه ممه په کې راتلو چا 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 دې شي وکړو ما ته څه وایي ماته وایي خو خپل ذهن به وجنګو چې دې ما ته څه وایي دې ما ته څه وایي ابه ما ته کتون د دې خبرې نه بعد نېغ نه کوي دې به څه جواب راکړي خما خپل زندي سوچ کوم چې دوی چې زما ماما واغه چاړه
مای خا دي سي مو خو دي خانه بعد ما غما تکچو نو ما به سوچ کو بزرگ جي خبر تا نو چي دي تا اون سم ګوري خبر بل ادا پي بي رخ پر زي روزي کو جي سري سري چي مخ ته مو کو نو مني پرتي او چړي زما مخ ته پرتي نو دي مال من را کو چاړه راکا دا به درو استور میکړم به راښو نو خلا و چې زما ذهن وته ورسېد دا خبرې چې کړه کوي کنه نو خپاره مزیداری خبرې واضحه خبرې ښه دوی مو مسله به په आवाज کې ده یو خبرې تیز ورو دي نه ډېرې ورو لکه اوس یو نیم دسې دیږي کنه هغه مز او بس یعنی ته به چې لکه تا دی کوه گاډه ولاړلې تا دی کوه سړی ولاړلې تا دی کوه ټلیفون دی او دې چې خپل قصه ختمې نو هر څه به ختم شي او دومره به روکېږي مونه او نه به ډېر تیزېږي بیا د آواز مسله ده نو د یو نیم هغه آواز داسې چې په سر به دله دړله وویلي او ته به ورته نه اشارې کوې چې لکه بس دې بس دې د آواز روکه روکه واړه دې را پاسول ښځې دې را پاسولې ګاونډیان دې را پاسول نو بعض هغه دي چې یو الله ته آواز راوباسي نو ته به ورته لکه څه څه تاسو وویي څه وفرمیل تاسو تاسو څه او دا آواز نه راوشي نو په هر ځای کې درمیان روي خبرې به نه ډېرې تیز کې او نه به نه به بالکل ورو کې او نه به د آواز ډېر تیزي نه به د آواز ډېر روي او نه به سپیډ ډېر تیزي او نه به روي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره عائشه رضی الله عنها سوي وي کچا به شمارل غوختي نو هغه وي و شمارلې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دومره خبره وکړي د عائشه رضی الله عنها روایت ته دینه بعد وي چې الا يعجبك ابو فلان عروه بن الزبير وي وي وعائشه رضی الله عنها یو ورځ ما ته وي چې اسی بودی پلانی بانی تالا تعجب ندر جی ابو فلان دا ابو فلان ابو حریره دی رضی اللہ عنہ دا سی بغوی دا باز رواتونی کنی نمون پراز کی وہ سایتی علا یعجیبو که ابو فلان دی پلانی دی حال تجی تو گورو تالا تعجب ندر جی ولی سی چلی کرده دی وی فجل جا فجلس الى جانب حجرتی راغه زما دي کوټه سره خوا کې کیرا څو درو سسم د وفات نه بعد د پیغمبر سسم د کوټه سره نه شو چې کوم عائشه کوټه و بهر نه سو نږدې يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يسمعني ذلك او چاته حدیثونه بیانول د پیغمبر صلى الله عليه وسلم نه چې هغه دا کړی دی هغه دیش ویلی هغه دغه شان کړی او ما ته یدن کوټه ته आवाज راته ما ورېدو خو کې نه شو وكنت أسبح وما نفلي موسكو فقام قبل أن أقضي صبحتي ما مزنو ختم كره بس أغلاله ينسو خبره كره لها ولو أدركته لرددت عليه وما خويت زدا موس ختمو ما ودت آواز كوما رد بكوما خواه غسي جلو شو ها دا موس ختم دون مخ كنار خرد دي بسكو ناخد پیغمبر صلى الله عليه وسلم حدیثونا بيانوال ان انا بدي اغرد من بنك ورد من بداكو ان رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن يسرد الحديث كسردكم پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي ستاسو بيش زرزر خبري هناك ولا لا خبري لي روكو وي مثل خلق بيبوش بيموت داوي خو ما سلام وغرد من بسغا اغتله هدي زين بدا ثابت شو تي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بخبري دي سي انداز كي كولي چا اوريدون كي ببيخا پوښو باز دې شنو کې راځي لکه موږ سره مخ کې تیر شي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم بکل نه کړه د ضرورت په وخت کې یو خبر درې پیریم کوله چې د ملګری په سي شي د ملګری په پوښ خپارام خپاو سلی سره خبره پکایري موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرو په باره کې خبره وشو بابون كان النبي صلى الله عليه وسلم تنام عينه ولا ينام قلبه ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم بسترگی و دشوی خزره به نو ده کیدو سترگی و بظاهره کسری بودشوی بس ده مسلمان چرمخ کی
تیره شیر به او دزورت نیستی. باب علامات النبوت فی الاسلام د پیغمبر صلی الله علیه و سلم د نبوت نخی او معجزی دلیر تفصیلی باب دی او په دې کې ډېر ناشنا روایت دی پیغمبر صلی الله علیه و سلم معجزې بیانوي او هغه خبرې چې هغه د پیغمبر صلی الله علیه و سلم په نبوت باندې دلالت کوي چې او دا انسان پرشتیا پیغمبر و څه دلیل چې پیغمبر وایي دې ته وګوره دې ته وګوره دې خبرې ته وګوره. علماو په دې عنوان باندې مستقل کتابونه لیکلي د پیغمبر صلی الله علیه و سلم د معجزې نه دي د دې په باره کې علماو مستقل کتابونه لیکلي. امام بخاري دلته په دې خپل مبارک کتاب کې ځان له عنوان یې راوړو او باب کې خوده چې باب علامات النبوت فی الاسلام ها په دې کې امام بخاري معجزې راوړي او بعض هغه خبرې چې پیغمبر صلی الله علیه و سلم گواہی کړي چې دې څه به کیږي هغه شان شي دي. امام بخاری وی دم د نبوت یو نه خاله ان هغه د څنګه په توګه چې دې څه به کیږي او څنګه چې ویلو هغه شانو شو خو دلیل دی چې د الله سره رابطه ده ولا رالي ګل دې کړه دې څه ډېرې خبرې بیانې کته شو ده خپل پیغمبر صلی الله علیه و سلم په جنده غواړي د مقام نو په دې باب باندې پویډړې لازم دي او که په دې باب باندې په غور او فکر سره تاسو سوچ وکړو نو بری خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ایمان خډیر شي. اولنی حدیث راوړی دی ګور اوله کې اکثر حدیثونه غري چې موږ مخکې بیان کړی نبی ابو ته ضرورت نه وي. اولنی حدیث هغه راوړی د ماته اوسه بیان کړو عمران بن حسین هغه روایت چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شپې د مو کړو غو سفر کړو او د پاتې شو سار چې په سر نور سو نور راخته اولنې کس په سر ابو بکر بیا عمر بن خطاب په سر پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې په سر دو د منځ ته یې شروع کو هو بنه وي پدې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوه کسان ویل ګل د وبور لپاره د حدیث مزین کرای کنه هغه غزنان را وستغه په اوخ باندې چې په سورلې باندې سورو او ځان سره وبر اوړي بیا وی بوتله په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پس او هم د اقا کم چې لغی سره د عبود لپاره کم لوخي او سوو دا غینه پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته ویس کې هغه ته وس کړی او د سې ته وکړ خپل سارول ته ور کړی او بیا هم اقا شنو ببل کې دا غینه بغډيري پاتې ذهن کې د حدیث راي کرام نه ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم معجزه ده چې څنګه دغه دوه مشکونو کې یا دغه دوه لوخ کې چې د زنانه سره وي هغه کې اوبه کمی نه شوي بیا مغه اوبه قشن دغه پاتې شو ځکه چې ګور دی روایت کړي چې کله رسول سم را کوجی کړي سور لې نه صحابه کرام خپل لاس دې سره کو د الله بګ برکت واچو دا غیره په چره کوم حدیث ته ده انس بن مالک رضی الله عنه وی چې د شدید حدیثونه موږ ستیر شي د خدای یو بکی وای او تی نبی صلی الله علیه وسلم به اناء او هو بالزوراء پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زوراء علاقه کیو او بوله راولې شو فوضع يده في الاناء نو د خپل لاسونه د خپل لاس په لوخه کې کې خودو فجعل الماء ينبع من بين اصابعه نو د عبد پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ګوتو د منزون نه راوتی د ګورتونه فتوضا القوم طول بمودسك قال قتاده قلت لانس قتاده انس نتبوسك كم كنتم تاسوسوي و 300 او زهاء 300 تقريبا دريس هو كسان ده معجزه ده شي دمر وبدي عام سري دلاس تروزي ها لا ده معجزه شو الدين بعد حديث مدق شان ده جن پیغمبر صلى الله عليه وسلم في سفر كده غوتنا وبروتي اين بعد مدق شان ده ده بلوم دي سي ده بیا د عبد الله جابر بن عبد الله چې د حدیبیه په ورځ باندې ملګری تګیشي دم د قشان دی هي نه بعد د قشان دی برار رضی الله عنه.
د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیرا تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زمونږه پاڼه سبسکرایب کړئ او زمونږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.